Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome to Qanooni Jarga Podcast. Nanma Saraga Siyasi Mishar Mujud De Sukhya Dear World Stanslery The Pukhtano Po Vasayelu Masayelu Bandi Varsara Pukhomi Siyasat Ki Dawa Khpal Yo Pehchan De Rasara Mujud De Dawa Minishar Party Subahi General Secretary Sardar Hussain Babak Sahib Babak Sahib The Time Rakuru Yo Jahan Sangaita Su Dear Ajat Mera Bani Stasu Chita Su Bacha Khan Markas Thara Lai او منلا هدا مقرات وا بابک صاحب تاسو نن باورانه سوال زمونږ دا وی مونږ داینو چې پښتنو کې پولرایزیشن یعنی ډیویژن ورستر ورځ سیوا کیږي عوامي نیشنل پارټي انډر د لیډرشپ اف ایمل ولی خان تاسو صدا سي اقدامات کړی دی چې تاسو خیال باندې چې پښتنه د چترې لاندې راولي یا د راوستو کوشش وکړي نو څه ستانس لري به خبره باندې بالکل ګوره زمونږ کو ظاهر خبره ده چې دا عوامي نیشنل پارټي منشور چې دی دا ډېر زیات واضح دی که د دې صوبې یا د دې ملک د یو شهري په حیث باندې هر شهري هر سټیزن چې دی چې که هغه د عوامي نیشنل پارټي منشور سټډي کړي نو زما نه دی خیال چې هغه بل سیاسي ګوند سره یا بل سیاسي نظریې سره لاړ شي د هغې وجه دا ده چې زمونږ منشور چې دی هغه د دې ملک د هر وګړي د مشکلاتو د مسلو حل دی او یوازې دا نه چې د ولس د مسلو حل دی د ریاست د مسلو هم حل دی بیا د ریاستي ادارو د مشکلاتو د مسلو هم حل دی لہذا مونږ ټول عمر یوه سیاسي مبارزه چې ده دا جاری ساتلې ده او دغه سیاسي مبارزه چې ده دا د ابهام نه پاکه ده دا د مصلحت نه پاکه ده او که مونږ ورته وګورو نو دا یوه ډېره د استقامت او په مستقله توګه باندې یعنې که د عوامي نیشنل پارټۍ سیاست ته یو عام وګړی وګوري نو زموږ ماضي دي راولي زموږ حال ته دي وګوري مونږ چې ته په ملکي ولسي بین الاقوامي مسلو باندې خپل بیانیه نه ده بدل کړې دا ډېره زیاته واضحه ده او بدقسمتی په دې ملک کې دا ده چې میډیا چې ده دا خو یو پلر آف دا سټیټ دی لہذا موږ ته یا زموږ په شان ډېرو خلکو ته د ریاست په ماس میډیا کې هغه سپیس نه ملاوېږي چې موږ ولس ته خپله سیاسي بیانیه ورسو یا زموږ سیاسي بیانیه عام وګړي ته ورسي لکه مثال ما د ماس میډیا ذکر چوکنه په الکترانیک میډیا کې ته سپیس ته وګوره بیا راشه په پرنټ میډیا کې اخبار یا رسالې ته وګوره یا مثال نور که د ماس میډیا یا د ابلاغ چې کومې ریاستي ذریعې دي په هغې کې بیا زموږ سیاست ته یا زموږ منشور ته هغه سپیس نه ملاوېږي چې ولس ته دې زموږ آواز ورسي لہذا دا یو کمیونیکیشن گیپ چې دی دا یو رکاوټ ضرور دی چې خلک بے خبره دی او اوس چونکې د سوشل میډیا ذریعې دي دا مونږ ګڼو چې دا مونږ ته یوه ډېره اسانه یوه ډېره ارزانه ذریعه ملاو ده د دې په ذریعه باندې زمونږ آواز چې دی هغه د ولس هرې شعبې ته رسي نو د جنرل سیکټر په حیث باندې تاسو خپل څه فرایض سرانجام کوئ تاسو کوم رول لوبوئ چې تاسو کومه د آوازې د عوامي نیشنل پارټۍ ګوند چې هغه عام ولس ته ورسي سپیس په څنګه کریټ کوم او د عوامي نیشنل پارټۍ کوم آئین موجود دی او په هغې کې د هر عہدیدار اختیار او ذمہ داری موجوده دي بلکې مونږ خو دا ګڼو چې دا مونږ پښتون کام چې یو یا دا واړه کامیتونه چې دي دا دومره مظلومه دي دا دومره زخمي دي په دې باندې دومره جبر شوی دی دوی سره دومره ظلم شوی دی روان دی او دومره ناانصافي شوی ده او روانه ده چې د دې کامونو هر وګړی چې دی دا د دې کامونو یا د دې کام ترجمان پکار دی ظاهره خبره ده د خپلو تنظیمي ذمه دارو اختیاراتو سره سره هغه ترجمانی د کام چې ده هغه مونږ پر فورم باندې جاری ساتلې ده او جاری به ساتو او بابک صاحب بل ستاسو د عوامي نیشنل پارټۍ د فورم نه دا آواز بار بار اوچتېږي خپله خاوره خپل اختیار او تاسو د پوره صوبې وکالت کوئ یعنی خاص کر د پښتنو تاسو دا نه ګڼئ چې دا د نورم سیاسي ګوندونو یو مورل ریسپانسبلټي ده چې هغه د پښتنو په وسایلو مسایلو باندې ذکر وکړي عوامي نیشنل پارټۍ نه علاوه دوی ولې نه کوي ستاسو څه خیال دی خپله خاوره خپل اختیار کامی نه راځي
امینه دا ته پختونی صحافی استام ناره دا دا استاد دی پختون دی دا غم ناره دا دا وکیل دی پختون دی دا غم ناره دا دا جج دی دا جرنیل دی دا سپایی دی دا سرکاری ملازم دی دا دکاندار دی دا ترانسپورتر دی دا سیاسی کارکن دی دا دار وګړی ناره دا او دا ناره ځکه ده چې که ته دې ته سوچو کې بیا بیا مونږ دا خبره تکرارو چې د خدای تعالی ویش ته وګوره چې مونږ او تاسو ټول انسانان یو د انسان د ضرورت یا د ژوندانه د تیرولو چې کم کم څیز ضروري دی هغه الله تعالی زمونږ په ځمکه کې او زمونږ په غر کې پیدا کوي. بیا ظاهره خبره ده دا یو ریاست دی پښتونخوا د دې ریاست یو فدرستان یو ریاست دی پښتونخوا یوه صوبه ده او دا د الله کرم دی چې زمونږ په ویش کې د انسانانو د استعمال او بیا ظاهره خبره ده هغه د استعمال څیزونه چې دي هغه په مارکیټ کې یو دوره قیمت لري یو دوره مالیت لري چې په هغې باندې دا کام چې دی دا د سرو سپینو سره لوبې کولی شي. یعنی که مونږ دا خبره وکړو چې د خپلې خاورې خپل اختیار خبره چې ده دا خو بیا د پاکستان د آئین او بیا د اتلسم آئینی ترمیم ترجمه ده. لهذا ته وګوره چې نن چې زمونږ ولس چې دی د کومې ګرانۍ سره مخ دی د کومې بېروزګارۍ سره مخ دی د کومو مشکلاتو سره مخ دی یعنی که دا اتلسم آئینی ترمیم باندې عمل درآمد وشي یعنی دا په خپله خاوره خپل اختیار دی او دا اختیار به د سرې جنډې د خاوند نه وي دا به د دې کار وي په دې صوبه کې یو اسمبلی موجوده ده په دې صوبه کې یو حکومت موجود وي په دې کې انتظامیه موجوده ده په دې کې عدلیه موجوده ده په دې کې صحافت موجود دی لهذا دا اختیار چې دی دا به د دې صوبې دا به د دې صوبې د خلکو وي نو تاسو وګورئ چې دا په خپلو وسایلو باندې اختیار ملاو شي د هغې آمدن ملاو شي د هغې دا استعمال اولنی حق ملاو شي نو دا مونږ چې بیا بیا خبره کوو چې په لکونو ځوانانو په لکونو پښتانه چې په ټوله دنیا کې مسافرو لتلي دي هغوی به واپس راځي دلته به په هر ضله کې په زرګونو کارخانې تجارتونه به وي روزګار به وي کاروبار به وي تعلیم به عالامو کې پېښورانه مکی به وي مثال د هنر به مکی مثال که ته وګورې سیاحت ته دې وګوره مدنیاتو ته دې وګوره ورجینیا ته ته وګوره مثال اوبو ته وګوره فشریز ته وګوره مثال وایلډ لایف ته ته وګوره زراعت ته وګوره یعنی هر شعبې ته که ته ګورې هر شعبه حقیقت دا دی چې که مونږ پښتانه شپه ورځ بلکې دا خو زه بیا ډېر کم وایم چې هر لحظه د خدای تعالی شکر وباسل پکار دی چې زمونږ دا خاوره چې ده دای دوره غنی پیدا کړی ده دای دوره مالدار پیدا کړی ده دای دوره شتمن پیدا کړی ده چې په دې خاوره باندې د غربت تصور نشته دا تصور چې دی دا مصنوعي دی دغه خپله خاوره خپل اختیار چې دی د دغه مصنوعي بحران د خاتمې دپاره یو ډېره لویه دوایي ده او دغه علاج دی او پکار ده پکار ده. بیا بیا مونږ دا خبره کوو چې په دې خاوره که مسلم لیگ دی پښتانه دی باید جمهوریت د مسلم لیگ سره دی ولاړي خو په هغه پاټۍ کې دې خپلې خاورې وکالت کوي که جماعت اسلامي دی زموږ وروڼه پښتانه دی ظاهره خبره جمهوریت دی مونږ چاته دا نه شو ویلی چې ته غلط یې او ته غلط یې او ته غلط یې هر سړی په خپل نظر او په خپله نظریه صحیح دی خو چې اور د دې خاورې د ولس نه غواړي ممبران د دې خاورې نه پیدا کوي جوړوي او پارلیمان ته د دې خاورې په معرفت باندې ځي او په نمایندګۍ باندې ځي او بیا د دې خاورې وکالت نه کوي نو دا دې خاورې سره خیانت دی او دا خیانت سرې جنډې نه دی کړی د سرې جنډې نه علاوه هر جنډه کوي. نن زه زما مخالف ملګري به بد ګڼي نن د مسلم لیگ پښتانه خلک هغې په خپله پاټۍ کې د پښتونخوا د بجلۍ یا د ګیس یا د تیلو یا د تماکو یا د اوبو یا د بقایجاتو یا د افغانستان او د پاکستان د تجارت خبره کولی شي که مونږ ټول یو شو پښتانه جماعت اسلامي والا پښتانه جمعیت والا پښتانه مسلم لیگ مونږ اے این پی قومی وطن پارٹی مزدور کسان پارٹی عوامی ورکر پارٹی
پختونخوا ملی عوامی پارٹی هغه ټولې پارٹی چې په دې خبره باندې وجود لري که لږ وجود لري که ډیر وجود لري په سیاسي معاشره کې د هغې یو اهمیت دی د هغې یو مقام دی د هغې یو مرام دی لهذا که دغه ټولې پارٹی د عوامی نیشنل پارٹی د سیاست تقلید وکړي او کومه ناره کوم آواز چې عوامی نیشنل پارٹی پورته کوي یا د دې کام د حقوقو ترجمانی چې عوامی نیشنل پارٹی د یوې زمانې نه په خپل منشور کې کوي او که ټولو سیاسي جماعتونو وکړه نو تاسو سوچ وکړئ چې دلته به غربت څنګه پاتې کیږي دلته به بیروزګاري څنګه پاتې کیږي دلته به لوډ شیډنګ څنګه پاتې کیږي دلته به په لکونو ماشومان د سکولونو نه بهر څنګه پاتې کیږي دلته دا په لکونو ځوانان پښتانه چې بهر دنیا ته مسافرو لتلي دي هغوی به ولې وچې ډوډۍ خوري لوی لوی دیاړی به کوي او اوږدې اوږدې مسافرۍ به کوي هغوی به په خپل کلي وطن کې په مهذبه او د عزت روزګار هم کوي کاروبار هم کوي تجارت هم کوي هنر هم کوي او د عزت ژوند به کوي دا سیاست دی د عوامی نیشنل پارٹی بیا وجه دا ده وجه دا ده چې دې ریاست ته همیشه زمونږ سیاست چې دی هغه وته ښه نه لګي اپی بد لګي کله د ټوپک مار په شکل کې زمونږ خلاف خلک راوباسي نو موږ کیولي کله بیا د کرپشن په شکل کې زمونږ پولیس کې میډیا ټرایل کیږي کله چې بیا موږ د گاونډ سره د تجارت خبره کوو د دوستۍ خبره کوو د ورورولۍ خبره کوو د تګ راتګ خبره کوو د اعتماد د تعلقاتو خبره کوو بیا په دې جنډه باندې الزامونه لګي وایي دا غدار دي او دا ایجنټان دي یعنی قسمه قسم فتوی تومتونه پیغورونه الزامونه تاوانونه د دې جنډې او د دې تحریک په برخه کې په دې وجه راوستي دي چې ټول عمر موږ د دې کام او د دې خاورې وکالت کړی دی او که هر سخت راغلی ده موږ دغه وکالت نه یو انچ په شا شوي دي مابک صاحب تاسو خپل خبرو کې بار بار تجارت ذکر وکړو د عوامی نیشنل پارٹی هم دا سټانس دی چې کوم ګاونډ ملکونه دي که هغه انډیا ده که هغه ایران ده هغو سره تجارت پکار دی 75 سال خو تجارت ونه کړو خو موږ چې کوم اوس پرایم منسٹر شهباز شریف نو چې هغه ایران ته لاړو معاهدې وکړې نور نیبر سره لګیا دي معاهدې کوي نو ستاسو په خیال باندې که دا کار موږ لیټ هم شروع کړو ریاست تاسو دې ته به کوم نظر باندې ګورئ ګوره موږ خو دې ته ډېر په ښه نظر ځکه ګورو چې دا زموږ سیاست دی تاسو ته به یاد وي چې کله د روس او د امریکې جنگ و د سوړ جنگ نه راوالی چې بیا په دې جنگ باندې تمام شو نو تاسو ته اوس نه یاد په ولی خان باندې به دا الزام لګېدی وایي دا خو د روس ایجنټ دی او دا دلته چې ځان ته براینام دینداره وایي چې دین خرڅې دي ایمان خرڅې دي ای به وایي دا روس سور کافر دی او امریکا اهل کتاب دی او ته سوچ وکړه خپل قرآن یې هېر کړو د پیغمبر طریقه یې هېره کړه یعنی د خوږ نبی وینا یې هېره کړه چې د خوږ نبی وینا د ګاونډي پاک له څه ده د خوږ نبی وینا ده چې د ګاونډي په ګاونډي دور حق دی چې خوږ نبی وایي چې زه دا فکر کوم چې دا ګاونډي د ګاونډي په وراثت کې ځان حقدار ونه بولي نو دغه دین خرڅو د امریکې د ډالرو دپاره پروس باندې دور الزامونه لګول نن ته وګوره چې ګاونډ سره دشمني روانه وه 75 سال ته ته وګوره چې نن خلک د لوږې مړي دي روزګار نشته کاروبار نشته پټرول خلک نشي اغستی غنم نشي اغستی خپلو پسلونو ته خپلو باغونو ته مثالی نشي اچولی تجارت خو ختم دی ترانسپورت هم ختم دی یعنی د ژوند هر شعبه چې ده هغه د زوال نه هغه د جمود ښکار ده یعنی ته سوچ وکړه چې ایران ته وګوره چې ایران د ایران تیلو ته وګوره تیلو ته تا سره دیوال په دیوال پروت دی خو موږ اته پټرول نشو اغستی نو ایران سره تجارت بندي بجلی موږ لرا کولی شي ګیس موږ لرا کولی شي تیل موږ لرا کولی شي هندوستان ته وګوره
په کاردار کې زمونږ سره تجارت نورم سیوا شي. روسته ته وګوره چې ټولې دنیا له غنم ورکې زمونږ خلک د لوګي مړېږي لوګي مړېږي. چین ته وګوره په کاردار کې سوپر پاور دی, روس سوپر پاور دی, هندوستان سوپر پاور دی, ایران لس پنځلس کاله کې به ته وګورې چې هغه به ځان له سوپر پاور وي. تا سره یو قسم له څلور سوپر پاور چې دي هغه دیوال په دیوال پراته دي او ستا ټول عمر هغې سره دښمني وشوه. ستا ورسره تګ را تګ نشته, ستا افغانستان سره تګ را تګ نشته, ستا ورسره ټریډ نشته. دلته عام خلک وچې میوې خو ډېره لویه خبره وه, تازه میوې نشي خوړې او افغانستان ټولې دنیا له میوې ورکولی شي او دا لارې بند دي. نو دا کوم سوچ و, دا کومه پالیسي وه, دا کومه نظریه وه؟ دا د خپل ریاست سره او د خپل ولس سره کومه دوستي وه؟ دا دښمني شوې ده چې نن د امریکې د دوستۍ په وجه باندې چې آی ایم ایف او ټولې مالیاتي ادارې د امریکې په لاس کې دي چې نن پاکستان لړک نشي والی لړک. یعنی په دې بجټ کې 7,300 ارب روپۍ هغه قرضې چې د آی ایم ایف او د ټولو مالیاتي ادارو نه اخیستې شوې دي, دا صرف په هغې باندې سود ورکړی شو 7,300 ارب. دا ملک کوړک نشي والی, د سره بله لار پاتې نه ده. علاوه د دې نه چې دې چم ګاونډ سره به د ورورولۍ او دوستۍ تعلقات برابروي, کوم چې د عوامي نیشنل پارټۍ سیاست دی, د کومې په وجه باندې چې عوامي نیشنل پارټۍ له دې ریاست او د مختلف وخت جابرانو کمرانانو چې هغه د امریکې تنخوادار وو هغې دې جنډې له زور ورکړی دی. نن دا ریاست سره بله لار نشته چې له دې سرې جنډې سیاست له به راځي, ځکه چې نن خو ولس چې کوم دی ما تا ته وایي ته پخپله هم تاسو وینې چې دا ولس چې دی دا خو د لوګې مړېږي نو ټول خلک د لوګې مړېږي. ته ځوانانو ته وګوره په کښتو کې خلک په سمندر کې وژلې کېږي, د ګډو بیجو په شان وژلې شو, د ګډو بیجو په شان دی. دا خو روزي نشته کنه. او په حصار کې بند کړی دا عمل, دې ګاونډ سره ټولې لارې کولول پکار دي, دې سره تجارت خلاصول پکار دي. زدا ګڼم کړه دې ملک حکمرانان د دې خبرې نه یریږي چې ګنې خدای مکه امریکا او په منګه باندې سینکشن لګی, دا ټول 25 کروڑ عوام برا پاسی دی به چندې ورکوي, دی به مرستې کوي او نور دا ولس دې ته نه دی تیار چې دې ګاونډ سره زمونږ دښمنۍ, دې سره زمونږ تجارت بندي, دې سره زمونږ لارې بندي, دې سره زمونږ تګ را تګ بندي. او انجام دا دی کوم چې ستا پر وړاندې دی او کوم چې زما پر وړاندې دی. همت دیو کې دا واکداران, همت دیو کې دا حکمرانان او دې ټول چم ګاونډ سره د افغانستان نه دی ګوتې وباسي. د افغانستان کې دی دا ډېره بده خبره, دا ډېر لوی ظلم دی. د افغانستان نه ګوتې وباسل پکار دي. دا انسانان دي, دا پښتانه دي, دا مسلمانان دي, دا یو خود مختار ریاست دی. دا ټوله دا ټول ونچ جوړ دی, دا د امریکې په وینا د افغانستان په خاوره جوړ دی چې دا د امریکې لپاره دی اشر کړی دی. دا ټوله منطقه بیا د امریکې لپاره د اجرت کار کوي, دا شرګندو کار کوي. خپل مسلمانان پښتانه ووژل, د هغې په خود مختارۍ حمله وکړه. او د هغې نه که موږ وګورو نه متاثره بیا صرف پښتانه دي, ایران متاثره نه دی, هندوستان متاثره نه دی, روس متاثره نه دی, چین متاثره نه دی, پنجاب متاثره نه دی, پښتانه متاثره دي. لہذا بیا بیا چې موږ د پښتنو سیاسي ګوندونو ته چې هغه د هر ګوند سره تعلق ساتي چې پښتانه دي, بیا بیا د جماعتونو امامانو ته هم خواست کوو, د مدرسې محتممانو ته هم خواست کوو, پښتنو استادانو ته هم خواست کوو, پښتنو وکیلانو ته هم خواست کوو, پښتنو طالب علمانو ته هم خواست کوو, د پښتنو هرې شعبې ته خواست کوو چې هر فرد او هر شعبه متاثره ده. لہذا دا په ځان باندې هر فرد او هر شعبه قرض وګڼئ, د دې خاورې فرض وګڼئ, د دې خاورې او د دې خاورې وکالت وکړئ
او د دې منطقې د یلغار نه او د دې سختونه د وتو د پاره خپل ریاست او واکداران به په دې خبره مجبور کول غواړي چې دا د دشمنۍ لارې پریدي او د دوستۍ او ورورولۍ په لارو روان شي. بابا چې تاسو څنګه چې په خپلو خبرو کې دا خبره وکړه چې افغانستان سره بارډر د چین هم لګېدلی، د ایران هم لګېدلی، د نور سم ټولیش ممالک هم لګېدلی، دهشتګردي صرف په پښتونخوا کې ده، په پوره پاکستان کې او پوره دنیا کې. تاسو قومي پاڅون هم ډېر زیات دی، تاسو څه خیال دی چې د خلکو په نظریه ایډیالوجیز کې څومره فرق راغلی لس کاله مخکې او لس کاله پس؟ پوره بدقسمتي دا ده چې کوم قوم ته په ګېډه وګې کې په ګېډه دا ته ګوري اوس نه. غربت یې په پښتنو کې داسې ځای ته ورساو چې هر روان ناروا پښتانه اوس کوي، دروغ وایي، سود کوي، ملاوټ کوي، نو سربازۍ کوي، انډر پلای کوي، غلاګانې کوي. ته د غربت په وجه غربت یې داسې ځای ته ورساو. نو بیا ظاهره خبره ده چې کم قوم کې غربت داسې ځای ته ورسي، بیروزګاری داسې ځای ته ورسي، نو بیا په هغې کې یووالی، په هغې کې شعور، په هغې کې بیداری ډېره په دمه دمه کېږي. او بیا ته وګوره چې په تعلیمي ادارو کې د نصاب نه ته مورنۍ ژبې وباسې، تاریخ وباسې، جغرافیه ته نه وباسې، د ځوانانو ذهنونو نه د خپل قام سره، د خپلو شتمنو سره، د خپلو اتلانو سره، د خپل تاریخ سره، د خپلې ژبې سره فاصلې پیدا کړي یا نفرت پیدا کړي، نو بیا ګران شي، اسانه خو نه شي. دا ګران کار خو یوازې عوامي نشتل پاټه په خپل سر اغوستی دی. دا خو د جومات هم ذمه داري ده، دا د مدرسې هم ذمه داري ده، دا د حجرې هم ذمه داري ده، دا د عدالت هم ذمه داري ده، دا د صحافت هم ذمه داري ده، دا د انتظامیې هم ذمه داري ده، دا د پارلیمان هم ذمه داري ده. زه به تا ته رالنډه کړمه چې دا د هر پښتون وګړي ذمه داري ده، ځکه چې د دې ملک آئین موږ له دا اختیار راکړی دی چې هر شهري چې دی دغه هم یوه ذمه داري ده. نو بیا هغه ذمه واري یوازې ذمه واري نه ده، ریاست یا د ریاست آئین ولې اختیار هم ورکړی دی. همنګ پښتانه خو دوره د مروت ښکار یو چې د جومات امام به د پښتو شعر په جومات کې نه وایي. تاسو د سپورټ څه وګورئ په دې کلو کې تاسو لاړ شئ که نه، د پښتنو په کلو کې به ټورنمنټونه وي، د پښتنو په کلو کې به خلک کومنټري په پردی ژبه کې کوي. ډرامه ختمه شوه، سندرې له اهمیت نه ورکوي، طنز و مزاح ختم شو، کارټون باندې پابندی ده، کسبګري ختم کړو. یعنی تاسو وګورئ چې هر هغه کوشش چې دا کام پې کمزوری کېږي، د کام وجود پې کمزوری کېږي، د کام شناخت تاوان رسی، ژبه د خلکو نه هیریږي، کلتور د خلکو نه هیروي، نو د ډېرې لویې بدقسمتۍ نه بیا دا کوشش چې دی یا دا انویسټمنټ چې دی دا ریاست کوي. او هغه د دې دپاره کوي چې څنګه ما وختي تاسو ته ووایې او بیا بیا یې وایو چې د الله تعالی ویش ته وګوره چې په ویش کې موږ له هر څه راکړي دي، خو زمونږ او زمونږ د بچو نصیب نه شو، قبضه ده پې، نو دا هغه قبضې برقرار ساتلو دپاره که یو طرف ته یو پښتون له ټوپک ورکړی دی چې دار پښتون په سر باندې ټوپک پروت دی، نو بیا قلم هم د دې کام په ضد استعمالېږي او هغه ټوپک هم د دې کام په ضد استعمالېږي او هغه ټولې ټولس چې ورته وایي او که پیلر ورته وایي هغه هم د ډېرې لویې بدقسمتۍ نه د دغې قبضې برقرار ساتلو دپاره استعمالېږي. او بابک صاحب بل یو ډېر مشهوره خبره به کېده،
زمونکا درس لوړ کله شاته لاړ شو خلکو بار بار د سیاسي مشران ویلا چې عوامي نیشنل پارټي ختم شو تاسو د خلکو یې بیان ته په کم نظر ګورئ او له ستې هم ورکول وایي عوامي نیشنل پارټي خو یو حقیقت دی عوامي نیشنل پارټي یو تاریخ دی عوامي نیشنل پارټي د دې خاورې او د ولس اواز دی اواز نو ظاهره خبره ده دا خو اوسنۍ خبره نه ده دا ملک چې کله جوړ شو په 14 اگست 1947 کې نو یو کال لا د دې ملک د جوړېدو نه شوی 12 اگست 1948 کې په بابړه کې پښتانه شهیدان شو مهذب او اور امن احتجاج کاو او باغ وخت هم یو بدبختا قیوم خان چې دی هغه د دې نورو جابرانو ظالمان ورته وایي چې ته پښتانه مسلمانان او پښتانه په مذهب مین په کام مین چې احتجاج کوي تا هغه وجنې نو ظلم ورته ویل شي ظالمان ورته ویل شي اگر چې نن دې نامې اغستو څوک نشته خو ظاهره خبره ده په هغه وخت کې خو هغه حکمران وو د عوامي نیشنل پارټۍ د عوامي نیشنل پارټۍ یا د دې تحریک یو منتخب حکومت یې ختم نو دا خو د هغه وخت نه خبره روانه ده یا که ته د انګریز وخت ته وګورې نو انګریز پرې ستړی شو ټوله دنیا پرې ستړی شوه نو آو تاوان موږ له ډېر راکو نقصان موږ له ډېر راکو خو دا خو سوچ دی سوچ مړېږي سوچ کمزورې کېږي سوچ له سوچ شکست ورکولی شي دا ټولې زموږ په ضد چې دي دا سهولتکار دي دا مهرې دي او دا یو سوچ دی او دا سوچ چې دی دا د ټول کام او د ټول کام د بچو ترجمانی دا اوس دا منحصره ده په خپل کام او د کام په بچو چې د خپل کام د ترجمانۍ دا آواز چې دی دا سوچ چې دی دا سوره مضبوطه او دا سوره مؤثره کوي دا یو تاریخ دی ټولې دنیا په خپل وخت کې دا خبره کړې ده چې دا سوچ ختم شو یا دا پارټي ختم شو دا نه ختمیږي ایا حضرت تعالی لن نکما موږ خو د یوی یوی جلسینا شپیت شپیت لا شنو پور تکړی دی دلته خلا دبی چاله نه دی ور کړی د کور نشی راوته دبی چاله نه دی ور کړی او خبر نشی کوله نو دیکې فرق دی دیکې د زمکه او د اسمان فرق دی دیکې د زمکه د اسمان فرق دی څوک چې خپل کام وکالت کوي هغه حقیقت څنګه چې ما ذکر وکړ او څوک چې بیا د دې کام په وسایلو د قبضې برقراره ساتلو خلاف چې کوم منصوبه یې دغې علایکاري نو دغې انجام نن دا دی که نه لکه زه بندستانه تپوس کوم چې نه نیم کاله د عمران خان په دې صوبه کې حکومت و وزیر اعلی و وزیرانی و ایم این ای رو، ایم پی ای رو، سینیٹر رو، این این سیشو، سیشو، او ده دی، شوگی دی اکڑه دی، دا خودی او اکڑه چه کم لیکی دی، خدای ما که روک دی، مر دی، جون دی دی، او که غلی دی، نوم پا دی میڈیا دی را جلکه چه، منگی اپا پوزی دی را اوستیو، په دې سوشل میډیا خو موږ پوزې لره اوستي وو نو کم از کم د کور نه دی ووایي چې یاره موږ ژوندي وو او خاموشه یو ګرمي ده دومره وضاحت خو دې وکړي که نه ایا زه اکثر دا خبره کوم چې یاره دومره خو دې ووایي دا سړو ته لوپټې اچولې وې سړیا لوی لوی ګیري به وي د خلکو درانه درانه پښتانو دا دوپړو دوپټې خو به پیغلو اچولې پیغلې اچي بچیان یې چې سړو ته دوپټې اچولې وې نو دا غسه شو
دور و رات خود یو کی چې بای تاسو چې تا خدای ما کولی بیماری چې تا ها شوګی رو والی ها یا بل څه مسله ده تا ځکه چې د پښتو وطن دی کمن پسې هر سور کنجل کړی دی کمن تا هر سور بدرد ویل دی زمون په بدونی کې رو او کم از کم دی کوم ته مخامخ شي رو سقوای مراقبه ای مراقبه ای را پاسی ی کوم ته مخامخ شي یا وای چې په هغه لار روانو په دې لار به روان یو یا راشي دې کام نه مافي وغواړي دا خو پښتو وطن دی کله څنګه او کله څنګه پوګو سوارو یاران تورای وی باجې وی مجرې وی هر څو دا ډی چوکو بالکل داسې و چې خمار کیو کدا څنګه وا تا به چې لکه ډېر لویا چې تا کشمیری پته کړې ده کشمیری پته کړې ده اوس د بلا زامونو پته نه لګي نو خلک ډېر تشویش کړي چې دا زمونږ عزیزان چې دا کم ځای کې دي نو په کار چې هغوی راوځي ځکه چې ډېرې بې عزته یې د خلکو کړي دي معافي دې وغواړي داسې نه په کار سیاست نه د کنځلو نامه ده سیاست نه د چا تعزیت رسولو کار دی نو د چا د عزت عزت نفس مجلوحولو کار دی تنقید چې دی دا مهذبه خلک کوي تذلیل یې کړی دی ځوانان یې مونږ له بې لارې کړې دي او نن هم په دې سوشل میډیا باندې هغوی صرف کنځل کوي نه ده پتا نه ده پکار د دې شوبې پرویش خټک صاحب دی اسد کیسر صاحب دی یا محمود خان صاحب دی یا زمونږ هغه ټول صاحبان چې د پی ٹی آئی وزیران وو ممبران وو سینیټران وو لوی لوی منصبدار وو هغه بیخي داسې شوي دي چې لکه غږ نه کوي نو په کار ده چې قوم سره مخاطب شي او واضحه کړي دا خبره ځکه چې موږ سره هم تشویش ده چې خدای مکه خدای مکه دا څه چل داسې وشو څه چل داسې شوی دی چې یا خو هغه د پښتو هغه متل دی خراړې او د ډزه سره لاړ داسې نه موږ به وی چې لکه مشر به وی چې دا د کدو زیله ده نو بیا به دې ډېرې بدې ردې خبرې کولې او بیا موږ زمیندار خلک کې نو دا زمونږ کلیوال هم راغلي دي دا انسټ چې دی انسټ دا وایي په ګیا کې حساب نه دی خو دې دې ګرمۍ کې ډېر زور کوي داسې دا لارې کوڅې تې نه ډکي چې دا لږ جمې راشي نو بیا دا په ګیا کې حساب نه دی لکه دا انسټ دا یوه ګیا د سارو دا په ګیا کې حساب نه دی خو لکه بالکل داسې چې دا پولي پټي تینه په دې ګرمۍ کې وایي ډکي او بیا چې جمې راشي نو بیا یې وجود نه وي نو موږ به ویل چې دا هغه انسټ دی یا هغه ده کدو زیله ده خو بیا به دی باندې دا خبره ډېره زیاته بده لګېده بیا به کنځل کول کنځل بابک صاحب اوس په لاسټ پورشن پورشن ته راشو د پوډکاسټ څنګه چې جنرل الیکشن روان دی مخې ته بله ورځ هم ایمل خان صاحب دا ویلو چې ترته کوم په حکومت کې رالو نو یونیورسټي کې به موږ تعلیم فری کړو جنکو له 5000 مهانه غور کړو پیسې ورکړو ورسره ټیچر دا به ریسرچ لپاره فنډ موږ خرڅو تاسو څنګه په خپل باندې ایجوکیشن منسټر پاتې شوی یې آیا دا خبرې پاسیبل دي حقیقت کې اولنې خبره خدای چې موږ هغه خبره کوو چې هغه باندې موږ ورکینګ کړو ظاهره خبره زمونږه سپیشلیسټ ناشتي ایجوکیشنیسټ ناشتي داري شوبې سره خلک زمونږ ناشتي او موږ ریسرچ پدې کوو نو ایمل ولی خان صاحب چې کوم اعلان کړی دی ان شاء الله دا هم دغه سکی کې او تاسو زمونږ په تیر حکومت کې وګورئ چې موږ روخانه پښتونخوا پروګرام شروع کوو موږ ستوري د پښتونخوا پروګرام شروع کوو منګه لیپټاپ سکیم چې دیغه شروع کو منګه بچیانو ته ټول صبح شپږم جمعات نواله تر لسم جمعات پورې موږ ماهانه وظیفه شروع کړې بیا موږ په کوهستان کې په بټګرام کې په تورغر کې د دې پروګرامونو سره سره والدینو ته ماهانه وظیفه په دې وجه شروع کړې چې زمونږ په دې معاشره کې د بدقسمتۍ نه د بچیانو یا د خلکو په تعلیم باندې دا غم مسلسل انتها پسندۍ پوجاو دا کم پس منظر چې ماتا ته بیان کړ دغه پوجا باندې پښتانه والدین چې دی غریلک کینتی یو
اوس خو شکر الحمدلله نه دي منګه غیتا وظیفه شروع کړې بیا منګه په هاي اور هاي سیکنډري سکولونو کې لابراتوار خلاص کړې بیا کتا سو ګورې نه زمنګ نمک کې چې په 2002 کې چې د ایم ایم اے کم حکومت وو چې کم ګراوندونو د سپورټس هغې کې هغې بلډنګونه جوړ کړو او هغه لکه رحمت الله په بنیر کې د دوو ګراوندونو مثال در کوم چې کم زما په نظر کې زمونږ په توتاله کې تاریخي ګراوند و تاریخي ګراوند و داسې شم سرور ته مونږ وایو په ډګر کې هلته تاریخي ګراوند و داسې په ټوله صوبه کې نو مونږ سپورټس فیسیلیټیز ګراوندونه چې دي هغه مونږ شروع کړو چې هغه مونږ اضافي واغوستو تعلیمي ادارو له مونږ شپږ زره کناله ځمکه د عوامي نیشنل پارټۍ په دور حکومت کې اغوستې شپږ زره کې بیا مونږ استادانو ته اپګریډیشن ورکو پروموشن ورکو سروس سټرکچر ورکو او چار درجاتی فارموله مونږ ورکو مونږ چې کله د ډیولوشن شو د اتلسم آئینی ترمیم نه پس بیا مونږ لیجسلیشن وکړو نصاب چې کومه ما خبره وکړه چې هر سیزی مسئله دی مونږ سلویخ رکنی کمیټي جوړ کړو هر اړخ که تاریخ و که جغرافیه و که معاشرت و که سوشل ساینسز و که دینیات و چې مونږ د هغې اکسپرټ کینول بیا مونږ ریجنل لینگویج اتارټی جوړ کړه په دې صوبه کې چې سوره مورنۍ ژبې وي همدغسې هر سیکټر کې مونږ هغه ریفارمز چې دي هغه شروع کړو او تاسو قتل چې تر 2008 پورې په دې پښتونخوا کې د غریبانانو بچو بچیانو باندې د هایر ایجوکیشن دروازې بندې وې دوه غټې یونیورسټۍ وې یو د ګومري یونیورسټي وه او یو د پیښور یونیورسټي وه تاسو وګورئ چې تر 2008 پورې په هایر ایجوکیشن کې چې کوم ډراپ آؤٹ وو سوره سیوا شکر الحمدلله چې اتلسم آئینی ترمیم راغې زرداری صاحب صدر و د وړې صوبې سره تعلق و 110 ارب روپے زمنګ دې صوبے ترالے سکولونو ته وګورئ کالجونو ته وګورئ یونیورسٹو ته وګورئ کیمپسز ته وګورئ ڈیولپمنٹ ته وګورئ یعنی په هر ضلع کې تقریبا مونږ شروعات وکړو او هغه ترقی عمل په یو داسې شکل روان شو چې زما دا پروګرام به ټول پښتانه اوري ټول دنیا کې د عوامي نیشنل پارټۍ په دور کې چا د ګرانۍ نامه نه ده اغوستې وجه ڈیولپمنٹ سرکل کې دوره پیسہ د روزګار موکې ملاو پیدا شو لہذا دغه د ترقی عمل چې دی هغه 2013 کې ودرېدو کام لدا باور ورکو دا تسلی ول ورکو او غوښتنه تینم کوو چې د عوامي نیشنل پارټۍ سیاست چې دی دا د خپل کام د خپل خاورې د مشکلاتو د مسائلو وکالت دی ادباری وکالت دی نه د مسلحت ښکار کیږو نه د خپل کام د شتمنو نه په یو فورم باندې یو انچ پشا کیږو لہذا دا د ټول کام ذمہ داری هم دا غوښتنه تینه هم کوو درخواست به ورته هم کوو ځکه چې دا زمونږ مشکلات او مسئلې چې کوم ځای ته رسیدلی دي بل لار نشته چې په دې پارلیمان کې د خپل کام آواز دوره تعداد ته ورسوو چې دا مشکلات او دا مسئلې خدای پاک حل کړي او دا آسان کړي بابک صاحب بله چې کومه امپورټنټ مسله ده زمونږ چې کوم په قدرتي وسایلو په مت کې پر ریاست څومره قرضه ده عوامي نیشنل پارټۍ څه سټانس لري چې تاسو حکومت کې راشئ مونږ ډېر واضح یو دغه څه بسې صاحب مونږ ډېر واضح یو ګوره مونږ خو بیا بیا دا غوښتنه کوو چې د ریاست چلولو د پاره معاہدی څه چې آئین وای مونږ خو د آئین نه کته خبره کوو نه بره خبره کوو آئین کې سی سی آئی موجوده ده دا یو داسې فورم دی چې نه نیم کال ته ما ته وخوایه کړه چې د پی ټی آئی وزیر اعلی سی سی آئی له درخواست صدر له ورکړی دی چې اجلاس راوبله ولې ما له پکه اجازت نه راکړه سی سی آئی ته د دې صوبې وزیر اعلی تللی دی چې ته ولې نه سی او آر نه جاری کړې سی سی آئی آئینی اداره ده د دې صوبې وزیر اعلی ورته تللی دی چې ته ولې د ای جی این قاضي فارمولې د لاندې زما د بیلې خالص منافع چې دا مال نه راکړې
The tilo, the gas, royalty mal under aate. Virginia dira la kabza kade da. Dubu isab kitab ra sara na kare. Bakayajat khpal na ra kare. Pa PSDP ke zama subil khpal abrakha na ra kare. No ma khwa pa isamlai ke da khabara kola che markazi hukumat sogan khwale lede che zaba subil khpal haq war na kamao de PTI wazir ala sogan khwale lede che zaba pa markaz ke de pukhtunkhwa da khabara ho na kamao. La cu mine mi-l-a cu. E grobă la hăbăr nu. Au aia. Mă nu-mi dată poșcău. Ce năhănim ca ala de Imran Khan cu mătă, mă ta de da poștană zoanan ce e găh pe lider gâni eu da da găi haq te. Mă nu păgâi na haq lăru ce găi sără hăbăr au cu. Au ne ehtilaab lăru ce găi sără hăbăr au cu. Da da găi jamhuri haq te. خو ما در ازا زوانان خبرو کی چه دی عمران خان ہوئی چه زبت پاکستان نا ایشیا ٹائیگر جوڑو ما نو تبت نا ایشیا ٹائیگر سنگ جوڑا چه تا صوبائی خود مختاری نور کر پا دی صوبہ کی شپگنیم زرم ایگا وات بجلی پیدا کی گی مادنیات دلت دی زنگلات دلت دی اوب دلت دی افرادی قوت یا مزدور دلت دی سیاحت دلت دی او تا کارخانی نا لگر نو تو بتنے دے ایشیا ٹائیگر سنگا جوڑا ہے دے ایشیا ٹائیگر بتنے تب دے جوڑا ہے چھرے دے پختنو وسائل بتا پنجاب تا چھ تلی دے تب پہ غلے نہنیم کالا تا دی سوبے تالا اقتدار در کو دی سوبے پر تا کم حق خبر کرے گا بجلی دے والا ورکا داغی مدن دے والا ورکو گیس دے والا ورکو داغی مدن دے والا ورکو تیل ریلٹی دے والا ورکا ریلٹی پرے دا زمن په دور کې شپږ سو کانال زمکه مونږه د ریفائنری لپاره راغسته ده تیل زما صبح کې پیدا کیږي عمران خان چې توای دا صبح زما ده ستاسو وطن د دې ملک سړې چې خلک در پسین مونږه خود نه پزور نه شو غسته خو تا ولا ریفائنری مونږ جوړه نکړه نه هنیم کال کې تا ریفائنری ولې جوړه نکړه تا دا 200 نه قرضه کو یار له سواره ګروپو ته ورسولا تا بیا تی جوړ کړه چې نن سالانه هغه په خساره کې ده خو چې تیل کم پیدا کیږي نو تعریفه یې ډیر جوړ کړه تا په مرکز کې دور قرضې را واغستې چې دور قرضې په تیر وخت کې نیو را واغستې شوی تا د افغانستان او د پاکستان د تجارت د لارو د کولاولو خبره چې تکړه ده تا چې د پی ایس ڈی پی کې چې دا زمونږ سیاحت ته د ملکنډ ویل ته کومراټ ته وګوره دا پاکستان کې نه ایشیا کې نه پر ټوله دنیا کې د ټوریزم لپاره بهترین هب دی مرکز دی ته زما ټراؤټ مئی ته وګوره ته زما د صوبې میوو ته وګوره ته د دنیا په خاوره چې کم نوم او کم شکل ما دنیا ته هغه زما په خاوره کې دی ایټی نه من خدا ته ملاو دی سوبې ته سیاسي م اختیار ملاو انتظامی م اختیار ملاو مالی م ملاو خو تا خو اکسرسایز م کو نو ته به دې کام له سه جواب ورکړې او دا لا پرېدا ته دې انټرنیټ ته وګوره چې دې انټرنیټ سہولت چې دی په دې باندې د حکومت یوا نن لګي الٹا چې سورہ کنزیومر سیوای استعمال کون کی سیوای هغه تناسب باندې حکومت کا په یو شکل او په بل شکل باندې ټیکسز جمع کیږي تب بدم نه تاو ګورا د بدم نه په ختمول کې د څه کردار ادا کړ او درا اوس لہذا دا ډیره زیاته واضح خبره ده ډیره زیاته واضح خبره ده چې دا عوامی نیشنل پارٹی نه علاوه د دې خاورې د دې کان د وکالت مورچا زدا داون کو او نه زه چیلنج کوم خو زه پښتنو مسلم نیکان رونو خویندو له هم دعوت ورکوم سوال تی کوم مال دې جواب راکی زکه د جماعت اسلامی دی که د جمعیت دی که د هرې پارٹی دی چې پښتانه دی زه په سوال دم چې مال دې دغه جواب راکی
چې دای د دې خپل خاورې وکالت ولې نه کوي او کدی وای چې منګه کو نن مرکز کې وزیر اعظم د چا من باندې خلک د الزام لګی چې او موږ سره ملګری یو بالکل سره ملګری یو خو موږ خو په دې ملګرتیا کې اتلسم آئینی ترمیم راو زمون کام لږ خدای دا توفیق ورکی چې د سترې جنډې ممبران دوره تعداد کې دی پارلیمان ته ورسی موږ اچھا سره اتحاد نه کوو موږ په یوازې دې کام دا حق چې دا بول راو او کدا کام ملګرتیا موږ سره په دې شکل کوي چې اتحاد ته ضرورت دی دا اتحاد هم په دې غرض دی چې دا د کام شتمنی دی مالیت دی پیداوار دی ملکیت دی چې کم از کم دا خبرالتا دستبردار نشي او دغې حل لوزي لهذا زه ټولو پښتنو ته که دار سیاسی ګوند سره تعلق ساتي هغې ټولو ته به زما دا خواست دي چې په خپلو خپلو پاټو کې مهم شروع کوي خپلې پاټۍ دې ته مجبوره کوي چې په خپلو منشورونو کې صوبایي خود مختاري واچوي لکه څنګه چې د عوامي نیشنل پارټۍ نیریټیو ده هم دغسې په مرکزی حکومت فشار راولي چې زموږ دا واجبات بقایجات او دا حقوق چې دا موږ راځو بابک صاحب ستاسو ناخرنی سوال که چېرته تاسو حکومت کې راشئ خیبر پښتونخوا کې نو تاسو به درې غټ کوم کارونه کوئ ګوره تعلیم خو داسې شعبه ده چې دا موږ ته میراث کې پاتې دی سبق د مدرسې وای د پاره د پیسې وای جنت کې به ځای نه وي دوزخ کې به غوپې وای دا د باچا خان د آزادو مدرسو خلاصولو کلاولو په ضد باندې د هغه وخت براینام دین خرڅو دا پراپیګنډه کوله نو تعلیم خو موږ ته میراث کې پاتې دی تعلیم یا څنګه چې امل ولی خان صاحب اعلان کړی دی د صوبایي خود مختارۍ نه پس د ضلعو خود مختاری دا غني دا ممبران او دا وزیران د بجټ مجټ سره برچا کار نی دارا ضلع به خود مختاری دار ضلع مشکلات او مسلې به معلومی او د وسایلو په رڼا کې به هغه بجټ تقسیمیږي روډونه به هم جوړیږي اسپتالونه به هم جوړیږي کالجونه او سکولونه به هم جوړیږي او دا کارخانې او د روزګار موقع به هم پیدا کیږي دغه بنیادی زموږ سیاست دی څه ته چې موږ خود مختاري وایو د صوبایي خود مختارۍ نه پس لکه څنګه چې موږ د این اف سی غوښتنه کوو داسې بیا پی اف سی ده دا هغه پی اف سی د لاندې به بیا ضلعو ته خپله خپله برخه ځي او هغه ترکی عمل چې دی هغه به بالکل په دغه طرز باندې روان وي په کم طرز باندې چې په مهذبه معاشرو کې روان وي ډېره زیاته مهرباني وزیران